ګرانو کتونکو، موږ نن د باتي مرګري بازار صدر صاحب سره ناست یو، جناب انوردین صاحب سره، بلکې د هغوی نوم تاسو مونږ په داسې لهجه کې استعمال کړو، د هغې دپاره هم مونږ معذرت خوایو. ویل چې دا زمونږ نه ډېر زیات مشران دي، زمونږ قدرمند دي، زمونږ بزرګان دي، خو بیا هم د دوی په نوم سره به تاسو سره پهچان کېږي او د انسان پهچان هم په نوم سره کېږي. نو زه خپل ګران او قدرمند مېلمه سره ستاسو پهچان جوړوم، ستاسو یې پېژندل وکړم، ورزو هغوی طرف ته چې هغوی سره خپل تعارف وکړو. جی صدر صاحب، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د ټول نه مخکې خو زه د ملاکنډ نیوز د شهزاد فیصل او سلمان بھائی ستاسو شکریا ادا کوم، او زه تاسو ته خیرات تحسین پیش کوم چې د دې دنګو دنګو تورو غرونو په منځ کې د دې غریب خلکو عوامو آواز چوتولو دپاره تاسو یو کوشش کړی دی. زه تاسو ته په دې کار نیک کار باندې مبارکباد درکوم، او دعا مې ده چې الله پاک دې تاسو کامیاب او کامران. صدر صاحب، زمونږ ستاسو نه یو څو کوشچنې داسې دي، یو څو تپوسونه داسې دي، یعنی بحثیت صدر چې تاسو نه الله تعالی دا یو مرتبه درکړی، یو مقام درکړی دی. ستاسو نه مخکې هم داسې خلک راغلي وو، په هغه وخت کې به یا مونږ په تیمارګری کې نه وو، یا به زمونږ یاد نه شي څومره پورې چې زمونږ لکه ټیم دلته تیریږي. نو مونږ ستاسو نوم اورو او د عزت په شکل باندې اورو. د بحثیت صدر، یعنی بازار په حوالې سره ستاسو کومې ذمه داریانې دي؟ الحمدلله، زه خدا خبره ډېر په فخر سره وایم چې تیمارګری بازار تاجرانو خدمت زه عبادت ګڼم او کوم، ځکه چې زمانه مخکې خلکو به په بازار کې چنده کوله، او هغوی به په هغه فنډ باندې خپلې منډې تړې کولې. خو زه یو درویش غونته کې ملنګ انسان یم، زه په تیمارګر بازار کې چې څومره منډه تړه زما د لاس نه کېږي، نو هغه زه بغیر پڼ نه کوم الحمدلله. او د تیمارګری دکاندارانو په ما باندې یو ځل اعتماد کړی دی. زمونږ ټینیور چې دی درې کالې، خو الحمدلله زما 12 سال وشو چې زه تیمارګری بازار مشر یم. حالانکه چې کلم د انتخاباتو وخت راغلی، د دې خلکو محبت دی چې دیو دا خبره کړله چې نه، بس زمونږ جدا زوړ صدر صاحب قابل قبول دی. حالانکه چې زه اقتصادي طور په دې کې خرابېږم او خراب شوی یم ډېر، خو د دې خلکو محبت ته چې وګورم، نو په دغې وجه باندې زه لا د دیو سوال بغیم دا شاملې حال یم په دې دغه کې. زما ذمهوریانو کې دا دی چې زه د تیمارګری د دکاندار د هر حق او جایز خبرې مرګستیا کوم. زه د دیو د غلا مرګستیا نه کوم، د دیو د غلط او غیر شرعي کار مرګستیا نه کوم. البته د دیو حق کار چې دی، نو په هغه وخت کې زه بیا مکمل د دیو په خوا کې ولاړ یم. لکه مثال په طور، د دیو سره په کومه موضوع باندې څوک زیاتی کوي، که هغه د بار نه وي که دلته وي، نو زه د دیو په خوا کې کلک ودرېږم. او دویمه دا ده چې کوم مسایل دیو ته، نو په هغې مسایل باندې زه په خپل انتظامیې سره بحث کوم، خبره کوم. الحمدلله زما سره د انتظامیې رویم دوستانه غونته کې ده، ځکه چې زما په اړه کې اخلاص دی، زه د هېڅ قصه تمدار نه یم. جی صدر صاحب، موجوده چې کوم حالات روان دي که نه، څنګه چې لکه په سعودي عرب کې هم حالات خراب شو، دوبۍ کې هم، څومره چې خلیج ممالک دي هغې کې زیات تر پاکستانیانو ته شدید نقصان ورسېد مالي حیثیت باندې. دغه خلک به اوس دلته کې راځي پاکستان ته، بیا خاص کر زموږ د ډېر انحصار خو ټول زیات په سعودي عرب باندې دی، نو د دې سره به دلته کې رش جوړېږي. هغوی به هم کوشش کوي چې مونږ په بازار کې ځان له زی وګورو. نو دې رش د کمی دپاره ستاسو په ذهن کې داسې کم سوالونه دي چې هغه تاسو میډیا په ذریعه باندې مخکې خوروئ؟
اولنی خبره خدای چې واقعي د خلیج ممالک او وجینا زمون دلته روزګارونه بالکل پټکونه استي هغه وجه دار چې دلته خو نه کارخانه شته او نور داسې سو وسایل شته زمونږ انسان چې کوم نو زمونږ بچی به په سعودي عرب کې او په خلیج ممالک کې به چې کوم دی هغوی مزدوري کول او هغوی به راوړي او دلته به خرچ کولې نو زمونږ دکاندارانو هم چې کوم دی نو ډېر واری نیارې وې او په خان داس سره مطلب دا یې چې کار چلېدو تر څو چې د هغې خلکو پاکستان ته د راتګ خبره ده نو زه هغه خلک خو نه مایوسه کوم ځکه چې دغه خلک دا د هغوی کور دی د هغوی ملک دی او کلی دی او که ځې نو آوازو له به راځي که ډېر هم مطلب دا دی چې هغې په بل ملک کې پاتې کېږي بیا به د خپل ملک له راځي نو د روزګار مواقع ډېرې دي خو که چا په داسې انداز سره سوچ وکړو چې یاره زمون د خلکو سوچ محدود دی رامنډه کې یا دوکانداري شروع کی او یا چې کومه دی نو چېرته مزدوري دغه دغه موټر او ډاټسن او یا غواګۍ واخلي دا د دې حل نه دی زما په خیال سره چې دا کم وروڼه یان چې په بار باندې دي ډېر هلته کې ښه تعلق دی دوستیانې دي نو چې دغه سان پنځه پنځه او څلور څلور کسان دلته کارخانې ولګي الحمدلله دا اوس چې کومه نوې د سی پیک دا خبره ده نو موږ له ډېرې مواقع داسې را روانې دي چې دو خلک چې کوم دی نو کارخانې ولګي او مطلب دا دی چې په یو یو کارخانه کې د ده به هم روزګاري او د ده سره به تیس او چالیس کسان هغوی به هم په روزګاري نو انشاءالله دغه خلک به نشي پالتو کېدی دا د پاکستان وزیرې دي دا د قوم چې کومه دی بلکې موږ به په پاکستان به پرې نور هم مضبوطېږي انشاءالله د دوکاندارانو د عوامو سره کوم دوکاندارانو چې دي که نه د دوی ستاسو سره او ستاسو د دوی سره رویه څنګه وچلېده دا کامیاب کلونو کې الحمدلله زما خپل سوچ دا دی زه چې سهار راشم د ماښامه پورې زما خپله دوکانداري بس د نیش برابر ده خو لیکن زه په هغه ورځ ډېر خوشحاله یم چې زه خپل دوکاندار اسوده حال وینم او زه وینم چې را د تیمرګري دوکاندار چې کوم دی نو په ښه طریقه باندې خپل کاروبار کوي د دې به زه تاله دا مثال درکم چې د کراسس په دور کې زما د آرمی سره یو کنټیکټ شو مونږ ته مال را پرېږدی که په دې کې د څه قسم د تخریبکارۍ عنصر و د دې ټوله ذمواري به په ما وي د هغې څه برکت و د هغې دا برکت و چې زمونږ میدان زمونږ باجوړ زمونږ سوات زمونږ اپر دیر زمونږ چترال دې ټول ته به زما د تیمرګري دوکاندار مال پوره کوو نو زه دا وایم چې الحمدلله زم د دوی په ښېګڼه کې ډېر مضبوط ما خپل ژوند د دوی لپاره وقف کړی دی او د تیمرګري دوکاندار نه هم ما د اوسه پورې داسې بېتوکه غوندې خبره نه ده اورېدل چې کومه خبره ورته مونږ کړله چې دا کار ښه دی ټیک دی کوی او دا مه کوه نو په هغې باندې عمل کړی دی زه د هغوی نه خوشحاله یم هغوی له زما نه خوشحاله دي او زه دا هغوی ته وایم چې په کومه ورځ ستاسو په اړه کې شکن راغی نو زه خواسم ما صادر راغیستی چې تاسو کله اجازه ترا کوی نو ان شاء الله زه ډېر په خوشاله ده دینه و د کیګم جدا کی مننه سر د سپایو علي سره دا کوم دا سه لوی خبرې دي کنه ته مګر بازار چې کوم دی نو دا سپایو حواله سره دا سه کوم غټي خبرې دي چې د هر کو د پاره د اطمینان باس وګرځي زه به دا وایم چې ته مرګره 7500 دوکانونه کم چې زموږ سره رجستر او دا یو غټ خار دی که تاسو وګورئ چې په ملکن ډویژن کې د دې مقدار له خار که تاسو سوات وایئ خو د سوات نه هم دا ډېر دی او دا تیمرګره ذاتي طور باندې تنګه ده زه دا وایم چې تنګه ده خو د دې دپاره د بای پاس پروګرام شوی و د دې په هغه ټایم کې مونږ ډېره جړه کوړه کړله چې بای پاس جوړ شو د بای پاس نه 20 فوټ یو طرف ته 20 فوټ بل طرف ته دې ته د آبادیانې نه جوړېږي ځکه چې بیا که آبادیانې جوړ شي دوکانونه جوړ شي تاسو به خلک متاثره کوئ مونږ به بیا قاریږو مونږ به بیا چې کوم دی جلوسونه وباسو لیکن چا زما په خبره باندې منع ونه کړه نن بای پاس هم په تنګېدو باندې راغلی بازار خو د وخت نه په تنګ و څو ځله دا کټ شوی دی کلاو شوی دی او خبره دا ده چې دا خو د بازار صورت حال دی حکومت هم چې کوم دی خپله ذمواري نه پوره کوي زه به دا ووایم چې مونږ ته دلته د حکومت د طرف نه پارکینګ نشته چې یو پرایویټ پارکینګ یا د ګورنمنټ پارکینګ وي
چې خلک گاڑی راوړي او پاره کې سیب ولاړي نو دا گاڑی راځي او د تیمرګری په بازار کې د دکانونو مخې ته ودرېږي اوس دکاندار چې کله د گاڑی والا سره خبره وکړي چې وروره دا گاڑی دې درې کنه هغوی زه په دې ټیکس ورکوم ته خپل دکانداري کوه د حکومت دا خیال دی چې دا گاڑی د دې دکاندارانو دي نو زمونږ د دوی سره هم دا خبره چې تاسو پورکلپ ټوالی او گاڑی چوتوئ چې دود کا دود اور پانی کا پانی دا به وشي خو لیکن خبره دا ده چې بازار تنگ دی لیکن د دوی کومه ذمواریانې چې دي زه به دا ووایم چې د نکاسی آب څه خاص پروګرام نشته موجوده ټی ایم ای البته دا زړه نالۍ چې کومه وه دی راواخیسته او دی فعال کړه په دې دپاسې فټپات جوړ کړو زه د هغوی ته په دې خبره مبارکباد ورکوم دا یو ډېر نوې او خوشانند خبره ده خو چونکې نکاسی آب تکړه پروګرام نشته دغه نالۍ داسې دي چې کله طغیاني راشي نو دغه نالۍ به ډکېږي او اوبه په دوکانونو باندې ورځي نو دغه کې د نکاسی آب مسله یوه ده زه به تاسو زه چیلنج کوم چې په ټول تیمرګره بازار کې وګرځه یو ټوټی به تاته د دې زنانو د دې بچو دپاره د سکو د اوبو دپاره میلاو نه شي یو ټوټی نه ده لګېدل حالانکه پکار ده چې په بعضې ځګونو کې چې کوم دی نو حالانکه زما دکاندارانو ته په خپله درخواست دی بس ورته بیا هم درخواست کوم چې تاسو کولري هغوی خو یې ښودیم دي خو بیا هم ورته یم چې خیر دی کولر ږدی خو دومره ده چې په دغې نه کېږي د حکومت ټوټی نشته مونږ یو ټپکه په لس روپۍ باندې الو او الحمدلله خلک راضي اوس کې او دا ډېره د خوشحالۍ خبره ده چې اوبه څوک وڅکي او ثواب میلاو شي نو دا ده چې به مونږ ته په دې کې چې کوم دی نو دغه نشته دا ټوټی چېرته نشته دا دویمه خبره د تاسو د صفایې وکړه نو په سن 85 کې چې کومه عمله وه زمونږ سره په ټی ایم ای کې زه په ټی ایم ای باندې الزام نه لګوم د ټی ایم ای سره چې کومه په سن 85 کې عمله وه هغه نن هم ده په هغه وخت کې د تیمرګري سل دوکانونه نن 7500 دوکانونه دي نو په کار ده چې دې له نوې عمله نوې مشینري مطلب دا ده چې دې کې سهولیاتو پوښتنه دی ډېر زیات چې دا څیزونه راشي نو صفایي به خود به خود ښه شي په دې حالات کې مله الحمدلله دا زه سار چونکې ډېر وختي راځم ګورم نو دا واړه لګیا دا بلدیې دا ټیمې ده او غریبانه دې مار لګیا په خپل وسایلو باندې او په دغه رېړو مېړو کې دا څیزونه دغه کوي نو دومره ده چې صفایي شل ځله مو دوی حالات بهتر کړي خو زمونږ سره مشینري نشته د افرادو مطلب دا دی چې کمیره نو دغه بیا زمون سره په بازار کې د سټریټ لایټ هیڅ بندوبست نشته الان کې مونډه زمون نه وړوکې زیره خو هلته خبا قاعده د سټریټ لایټ پروګرام شته دلته نشته د فټپات پروګرام نو الحمدلله هغه وشو د نکاسی آب کې دغه دا یو نوې غونډې خبره راغله الحمدلله نو انشاءالله څه نه څه کار خو وشو خو زمون دا خیال دی چې دلته سټریټ لایټ ولګي او دلته مطلب دا دی چې کار پارکینګ داسې جوړ شي بل لارې چې اوس هم یو وخت تللی نه دی د بای پاس باندې یو سایډ ته بل سایډ ته کچه زیره چې دا بلیک ټاپ شي نو کم از کم دورای روډ به جوړ شي او خلکو ته به اسانی جوړ شي د تیمرګره به د نورو ښارونو په مقابله کې داسې څنګه مخ په وړاندې لاړه شي که نه چېره زمونږ تیمرګره د نورو ښارونو څنګه چې سوات ته هله ډېر زیات روخ کوي یا داسې کالان ته ځي چترال ته ځي بل ځای ته ځي زمونږ تیمرګرم دی ځګي نه خو کمه نه ده الحمدلله زه به دا ووایم که څوک اعتراب کوي خو ډېره ښه خبره ده خو بعضې خلک یې نه کوي زه چیلنج کوم چې تاسو نن په تیمرګره کې هم سودا وکړئ که د اوړو کوئ که د وریجو کوئ که د غوړو کوئ او تاسو یې په درګۍ او په مردان کې هم وکړئ ښکاره به تاسو ته پته ولګي چې یاره تیمرګره د څومره حده پورې چې کوم دی نو اډوانس ده خو پاتې شوه خبره د سیاح او د دې خلکو د راتلو نو زمونږ سره دا دی الحمدلله د کومراټ په شان ځای یا د دیر وادي زمونږ خپله د دې په شان خوبصورته ځای په هېڅ شی کې نه که شینغر ته وګورئ زمونږه دا یعنی لړم ته وګورئ خو دا ده چې روډونه خو دوکانداران نشي جوړولی دا به حکومت جوړوي نو که حکومت مهرباني وکړه او چېرته دا روډونه سټیک را ټیک کړل او دغلته د سیکورټي صحیح انتظام وکړو او دغولی د سیاح له سهولت ورکړو
نو ان شاء الله دا ملک چکم دے ډیر زرخیز دے او دا ډیر مخ پوڑان دی لارش در اصل زبا د ٹرپک په والا صدا و ام چی یقینن دلتا د ٹرپک یو اجدام دے دا غی وجہ دا ز ملک سات سے نشمیره ولے زی یادوم پدی مقبان دی اولنے گاڑے چکل آغا دا ان سی پی ونی و دلتا نزا آغا تا مخامق شو امار توی چی سیب دا خود اللہ مہربانی دے چی تیرہ لاکھ روپو گاڑے منگتا خودے پدریلا کرا کئی تاسو پی ولی خپا کی گئی دا نان کسٹم پیڑا علاقہ دا نو آغا ما تا خو آغا گاڑے واپس کو خو ساتو ساتو خبرے وگر سرا وکڑا او ما توی چی دا یو خبر میوارا چی دا ان سی پی گاڑی چی دی دا با لائف سٹنڈرڈ چینج کی نو نن هر سړی گاڑی اگستے رے پا خواہ با استاعت والا گاڑی اگستو نو دا آغا سرا با دا خبر آو چی آغا سرا با دا روڈ دا پورے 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 وطن کی سڑی خیال ہو دا زنانہ بور سا دا معشوم بور سا خیال ہو دا روڈ سیلس بور سا خیال ہو نن زمونگا لکان گاڑی خواہیس تیری خو دا روڈ سیلس نا ندی خبر دا ٹرپک قوانین نا ندی خبر زا برملا دا خبر کو ما تا خلق شکایت کئی وی جیرا ٹرپک والا چالان دیر زیاد ور کئی نو کہت پر اس کو دا دومر چالانو نم کی کہ امون کی شعور رانگ ہے نو کدا خلق دیسے بے لگام پاتی شو نو سا حل بجوڑی گی 30,000 ان سی پی گاڑی دا پا دیر لور کی دی اندازہ والا گو نو دا ازمکا پنو را نگٹی گی تنگی گی بچی دا دوم را زیاد پی پر دی دا حل گاولا دا بارا دا سی کم تجویز تاسو اخپل ادارے والا تا خل نا قانون نا پس کول والا ادارو تا مخی کوای زما خدا خیال لے چی دا خزانے کم پل چی دے چی دا پال شی او یو روڈ د روڈ یو د سین په هغه طرف باندې روڈ دغه شي او یو د سین په دې طرف باندې بای پاس جوړ شي دا غزه تلون کی گاڑی په هغه ځای زی او د دې هغه په دې د دې په حال حل راوزی ګنې نور حل اسمه ته نه لیم چې زیات دکانداران په بازار کې نه مونږ دا او رکنه مونږ په خپل باندې بازار کې پاتې کیږو هغه دا سوچ کوي دا خبره کوي زړه کې لري چې د بازار صدر صاحب چې دین هغه به مال دا مسله کلیئر کی مال به دا کی زول تنخواه ورکوم آیا په دې باره کې تاسو ته کوم پیغام ورکوئ چې ستاسو تنخواه څومره ده زه به دا ووایم چې کاش مال د ورځې په سوونو ملګري راځي څوک وایي دا کار به څنګه کوو دا به څنګه کوو زه هغې له مشاورې ورکوم نو زموږ خپلو ملګرو کې چې کینم زه یم چې یاره که ما زما پیس وی نو مالا بای سو کم نرات لے خو چونکی دا مکتو مشوری دی جو ار سڑے رازی او زمان مشورای دی دا تیمرگری دا بازار نس تنخاشتے نی پنشتے او ستاسو دا دی چینل پا وساطت سا زد تیمرگری دکاندار چیلنج کوم کچا سلو رانی ثبوت کرے او یا چا دا ہوئی چی دا زمان سر چیس کلے ہاں آگا تیواتے اوس د سلمان سره زما ذاتی دوستي ده نو کدی ما باندې چرته کې جوس وسکي یا دغه وسکي جدا خبره ده خو که څوک تم دا ثبوت کی چې زه د تیمرګری دکاندار له کار په اجرت کوم نو یاره ما ته زینه د تاسو مخ کې دا دغه کوم زما دا برید ما ته ډیر عزیز دي نو یو به وخرم او یو به پاتې شي نو دا عامو میاشتو په لیول باندې په رمضان شریف کې بیا رش ډیر سوای د عوامو ته تاسو کم پیغام ورکوئ ډیر خسته سوال یو کو الله دې ستاسو په ژوند کې برکت ورته او دا کم کوشش چې تاسو شروع کړی دا دې خدای کامیاب کړي ځکه دا د دې د قوم आवाज دی زه سلمان بھائی دا یو خبره کوم چې کاته نن یو ریډي والا د دغه زینا اٹاوهه هغه په سیملا ساته کول مال کته چری چا تقاریږي چې ته د دې روډ نه لکه د روډ نه خو هغه یو سایډ ته خو ولاړی یا که زه خپلو دکاندارانو ته وایم چې تاسو رېړې والا مه پرېږدئ نو د دې خلکو به څه کېږي د دوی د رزق امداد دا یو سلسله ده چې د زمونږ په دیر کې دا یو غټ خار دی او د خلکو د رزق یو سلسله د دې ځای نه روانه ده نو زه به عوامو ته دا وایم چې تاسو د دې رېړيبان سره د دې غریب خلکو سره تاسو تعاون وکئ خپل ګاډي لګ د خار نه بار ودروي زمون سره د د های سیکنډري سکول سره د غزه سره د غشت دی او پارکینګ شته بیا د سې چې کوم دی نو دا ډوکو د هسپتال نه لاندې د غزه کې شته بیا په دې بای پاس باندې داسې بازي موقع شته
نو چونکی هر وخت وعده نی خو په بازي موقعه باندې یا اختر شي یا روزه شي د خلکو ضرورت زیات شي لکه د اختر په د روزه په اول ورځ به تاسو ته دلته دغه نه میلاویږي خلک باندې میلاویږي ټریپ کاجدام باندې خو چونکی دا یو سورزی ډیری زیاتی اهم دي نو زه عوامو ته وایم چې تاسو کله ښار ته راځئ نو ګاډی لږ محفوظ ځای کې ودروئ راشئ سودا وکئ نو چې تاسو سودا وکئ او ګاډی راولئ دستۍ کې سودا واچوئ نو انشاءالله رش به نه جوړیږي او که مونږ په یو بل باندې دا بلیم لګول شروع کړو نو دا ووایو چې را مطلب دا ریړو والا دا ځای تنګ کړی نو دا غریبانان چېرته لاړ شي زه خو په دې باره کې ځکه څه نه شم ویلی چې دا هم د رزق سلسله د دې نه ده صدر صاحب ستاسو مونږ قیمتي وخت ضایع کوو او مونږ ستاسو ډېر زیات شکریا ادا کوو تاسو مونږ خپل قیمتي وخت راکړو او مونږ سره خپل ټیم شریک کړو اخرانه تاسو نن دا کوم چې دا څومره پورې ځکه زمونږ عمر دې مونږ دې ته مګر کې وسیو ته مګر ته راځو نو په ارزه باندې دا ابجیکټ ټاپینګ کار روان دی په سړکونو باندې خو دې اړه کې مونږ چرته ترکول ونه لیدل چې اړه دې اړه کې نشو کې وو بلر ترکول واچي او لګ شنت د دې هم حفاظت وکي سلمان خان ز نه د مسکی په چل پويګم او نه راته معلوم ده خو دا خبره یقیني ده چې دا څه پوری دا هیڅ نه دي شو البته د نن 25 ورځې مخکې تیمو عطا الله خان او تحصیل ناظم ریاض خان او انجینیر صاحب ورسره وو او دا اړې پیته کول او ماتې تپوسو چې دا څه غرض مانی نو یاره دای راته وی چې دا ډیره کنډر شوی ده مونږ دا بلیک ټاپ کوو آیا دې خبره کې حقیقت شته یا نشته خو هغوی نه پواغستو نو ظاهره ده چې هغوی مخکې دا کوه شول نه کوو خو اوس به امید دی څه پړه کې بې خیال راغلی نو الله دې وکړي چې هغې بلیک ټاپ کړي مننه سر د ستاسو څومره صدارت دی څومره ټیم تاسو دا صدارت سنبھال کو او ډېر په عزت په طریقې سره سنبھال کو مونږ په خپل تاسو نه ډېر زیات مطمئن یو دا چې کوم غټ غټ کارونه دي کوم غټ کارنامې راغلي چې هغه کې تاسو خپل خدمات مخکې کړی دي عوامو ته یا تاسو چا په منځ کې داسې مسلحت خبره کړې ده الحمدلله د مسلحت په باره کې خو ماته دومره یاد دي چې ما بل ورځ خپل رجسټر کتو نو سه 2100 جرګې ما کړې دي او الحمدلله ټولې کامیاب دي او دویمه خبره چې د بازار د دې ځای د بازار کم کردار نو کله چې سیلاب راغلی نو په هغه موقع کې سوات بالکل د نور ملکونو نه کټو او الحمدلله مونږ 14 ګاډي وریجي دا مونږ داسې نه چې په مفت لیږلی وو خو هغه تاجران نه ورکړي وو ځکه چې د سوات خلک دغه کېدو خرابېدو په دې غاړه چې کومه سواد خلک وو او دار چې ما د خپلو ملګرو نه تپوس وکړو چې یاره تاسو د دیر قوم خو به نه خرابېږي نو دوی وایي چې نه زمونږ سره په واه په هر مقدار کې چې کوم دی نو دغه شته بله دا چې دا یو اعزاز دی چې الحمدلله دا څومره متاثرین راغلي د هغې خدمت دلته شوی غټ اعزاز چې دی نو هغه دا دی چې د خلکو لا دلته په نام ورکړی شوي ده او د دې چې څومره ضروریات دي نو هغه الحمدلله د تیمرګری خلکو دغه کړي دي دا مخ په وړاندې بوللي په ډېر خانداد سره خو زه به دا ووایم چې مونږ په تیمرګری کې مالا څو ورځې مخکې پروس کالم په دې ورځو کې او زه په دې ځای کې باندې ناسوم نو مالا یو څلور کسان راله او وی جر ستا سره لږه خبره کوم ما چې وکتل نوجوان لکانو او د هغوی په دې شونډو باندې پاړ ولاړو نو هغې چې کوم دی نو ما نه تپوس وکړو چې یاره زمونږ څه مسله ده نو ما ورته وایي چې څه مسله ده چې یاره زمونږ یو ورور تللی و چترال ته په سیل باندې او هغه غره ته تللی و بیا د هغه نه لار چې کوم دی یاره شو وه بیا چې شپه شو وه نو د هغه موبایل ټارچم کار پرېښی و نو هغه چېرته رڼا لیدلی وو هغه رڼا طرف ته تللو نو د غره نه ولیدلی وو نو د هغه هلکانو څه چې کومه پیسې وي نو هغه د دې تیمرګري پورې د راتلو پورې ختم شو وي نو هغې وی چېرته زمونږ سره ګاډی ولېږې مونږ سره باسو د حال یو خو چې یاره مونږ سره ګاډی ولېږې او مونږ به لالته پیسې ورکړو ځکه چې ګاډی والا زمونږ باندې یقین نه کوي نو دا الحمدلله شرف حاصل دی چې ما
د خپل طرف نه غوښته دا وی چې راستاسو دا ورور بر رسی ملتا د دې تطبین بم کیږي او هر سبا کیږي او تاسو به چې کوم نه نو لکه بیغمه نو هغه زمونږ یو مقامی تنظیم زما سمرګستیا وکړم هغه شان وشو هغه لږ مونږ لا ورته هغه لاش ورسو مننه صدر صاحب ډېر یې ښکلې او ښایسته خبرې مو کړې عوامو ته اوس عوامو ته هم داسې دا پکار دي چې ستاسو په دې خبره باندې عمل وکړي کم چې قانون نافذ کولو والا ادارې دي هغوی هم تاسو سره خپل تاوان جاري وساتي آخره کې ستاسو داسې کم یو پیغام چې هغه تاسو د کیمرې په سترګه کې او د ملکنډ نیوز په وینا باندې عوامو ته مخکې کوئ زما دا پیغام دی چې ورونه ورونه شي یو بل ته لاس ونیسئ کومه نوې فتنه چې نن راخوره شوې ده د پښتون په نوم باندې د دې ځان نه د قربانۍ ګډوره مه جوړوئ دا امتحانونه به مونږ برداشت کوو همیشه دا به جو زمونږ په نصیب کی او مونږ چې کوم دی نو دا ټیکه اخیستی ده چې مونږ به همیشه چې کومه دی نو خپل ځان راخلو او د بل په نوم به بربادو پاکستان زمونږ ملک دی پاکستان دې خدای آباد او شاد لري مونږ د دې سپایان یو زمونږ مشرانو د دې لپاره ډېر قربانیانې ورکړې دي او زمونږ چې کومه دی په پاکستان کې الحمدلله مکملی سره زه د پاکستان بالخصوص د ملاکنډ ویژن د خلکو زه دا فخر پرې کوم چې دا دومره کراسیس راغلی خو هغوی همیشه د پاکستان جنډه جوته کړله پاکستان زنده باد یې ویلې نو زه دا خبره کوم چې په دې پیتنو کې مه پرېوځئ خپل بچی تعلیم ته مخامخ کئ او خپل بچی چې کوم دی تعلیم یافته کئ چې هغه د دې ملک ډاکټر جوړ شي ساینسدان جوړ شي ښه سړی جوړ شي او دا غلطو کارونو نه چې کوم دی نو یې مخ واوړئ زما ټولو ته دا پیغام دی ورونه ورونه شئ او د یو بل ته لاس ورکئ او د حضور صلی الله علیه وسلم ارشاد دی چې مسلمان چې کوم دی ورو د بل ورور دی لہذا په دغې حدیث باندې هم عمل پیرا شو ډېر مننه صدر صاحب ستاسو د وخت را کولو یو جهان مننه ګرانو مینهوالو او د ملکنډ ټي وي کتونکو صدر صاحب د تیمرګری بازار ډېر په باوقار او په عزت طریقې سره د دې مرګری بازار د پاره خپل جون وقف کړی دی تاسو هغه وینئ او اورئ چې هغوی خپل جون وقف کړی دی کوشش کوي چې تیمرګره کې چې څومره غریب طبقه اوسیږي یا امیر طبقه اوسیږي ټول د یو بل سره رڼو رڼو وي په منځ کې شر فساد نه وي او موږ خو په خپله باندې د دوی په جون باندې نظر دی چې څومره پورې زموږ به د تیمرګره کې دلته کې رهایش دی اوسیږو پکې نو موږ د صدر صاحب همیشه د پاره اینه د خوشحالۍ خبر اورېدلله څومره پورې چې موږ وینو نو دوی د بازار د پاره خپل پوره خدمات ورکړي دي د هر چا سره خپل تعاون کوي دوی په خپله باندې کوشش کوي چې یاره زه د غریب سره مرسته وکړم او په خپله باندې هغه خپل پریاد تاسو واورېدو چې ما ته د بازار د طرفه 10 روپۍ نه راځي 15 روپۍ نه راځي که یو دکاندار یو عوام دا شک کوي چې یاره بازار صدر صاحب پیسې اخلي نو هغه خبرې منګړې دي او دروغ دي په هغې کې حقیقت نشته دی دوی خپله سهارا صرف د دوی په یو دوکان باندې ده چې هغه دوکان کاروبار دوی کوي د ګاډو چې کومې پرزې لګي نه د سپیر پارټ کاروبار دوی کوي ګرانو کتونکو زه به ستاسو نه په خپله سلمان معیار زما سره زما کیمرامین شهزاد یوسفزی او زموږ سره زموږ نائب کیمرامین کیسر شیخ صاحب کوم چې د منډه سره تعلق ساتي اجازه اخلو تر بل پروګرامه پورې په لوی الله سپارو د الله په مان